السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران پختنو د یو نوی ویڈیو سره تاسو سره مخاطب يم. یو ټیلی فلم ریلیز شوی دی امجد نوید صاحب په ډایرکشن کې دی او د امجد نوید په ډایرکشن بار بار زه دغه خبره کوم چې د هغې تعارف زه داسې په لنډو لهجو کې نشم کولی ولې چې د هغې ډایرکشن د کمال نه ډک وي د هغې سټوري د کمال نه ډک وي د هغې کہانی د کمال نه ډک وي د هغې سسپینس داغې کامیډي داغې ډراما د کمالاتو نه ډکوي نو داغې یو ټیلی فلم ریلیز شوی داغې د افیشل چینل نه ریلیز شوی امجد نوید افیشل د یوټیوب چینل دی داغې نه یو ډراما ریلیز شوی د لنک په ډرامې په ډسکرپشن کې موجود دی دا غزګینې تاسو شي کته ورزو ویډیو طرف ته چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې دا سینو ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو د امجد نوید ډایرکشن د ډرامې نوم دی کور او فیغور چې ډېر زیات یو بهترین کہانی د یو بهترین رائټر او یو د بهترین ډایرکشن سره کور او فیغور چې ډېر زیات خکاس سره راټوله شوې ده راغونډه شوې ده دغه ډرامه جوړه شوې ده چې زاید خان جانګیر سایل ورسره پرا خان شیناز شکیبا سلما سواتے ډیر زیات دی کلی ګڼ تعداد سره یو بهترین سټوری د کور ماحول مطابق د کور او د فیغور په حواله دغه سټوری دا دغه سسپنس ته پکې چې د کور په حواله خلق فیغور هم کې ورسکه دغه مطابق دغه ډرامه جوړه شوې ده چې د امجد نوید په ډایرکشن کې د کمال نه ډک دغه ډایرکشن مې کوغه د سیډي دورانو او کاغه وسته یوټیوب دوران دی ډیر زیات سبق اموس کہانی لیکوال چینل سبا دی یوټیوب دور دی نو زیاتره ډرامې خلق په پور کې ګوري زنانې ګوري ماشومانې ګوري او مشرانې ګوري نو داغه مطابق یو بهترین سټوري نه هغه جوړی ډرامې نو د کور او پیغور د ډرامې لینک په ډسکرپشن کې موجود دی داغه زګینه تاسو شیکه ته